بل یورور کړي چې زه په خپل مور باندې خرچه کوم، د هغې ټوله ذمواري په ما ده او د خویندو، خو کله نه کله هغه بغیر اجازت نه زما د مال نه مال را اخلي او بعضو خپلوانو له ورکوي. نو آیا د دې د کار جایز دی او که نه، او دغه شان زه منع کولی شم او که نه؟ الجواب، اولنۍ خبره ده چې دا لوی توفیق دی چې الله یې چاله ورکړي چې هغه د مور خدمت کوي، چې هغه الله دې رور له ورکړی. مور پلار باندې خرچه کول د هر انسان ته نه نصیب کی، بلکې بعض خو په دې باندې جګړه کوي چې مور به د چا سره پاتې کی. په دې جګړه نه کوي چې رغبت دی چې ما سره دې پاتې شي، یعنی هر یو وایي چې بل سره یې. نو دې کس نه تپوس کوه که ستا د بچي او بل کور ته ولي اوسېدې، خیال هلته به اوسي، نو دی به سور شین شي او د بریتو نه به بیا وینې ساسي چې زه زما بچي او به بل کور کې. نو دا مور پلار د دې بچو نه زیات ګران دي او د دوی حقوق ډېر دي. ها صحیح ده، د بچو حق شتي، د ښځې شتي، خو د مور پلار حق دی، ټولو حقونو نه اوچت دی. نو دا رور چې په مور باندې خرچه کوي په خویندو باندې، دا د الله توفیق دی چې الله دله ورکړی، خو دا هر انسان ته نه نصیب کېږي چې هغه په مور پلار باندې خرچه وکړي. دا ډېر لوی برخې خاوني، وما یلقاها الا ذو حظ عظیم، دا د لوی برخې خاوني چې د هغه په نصیب کې مور پلار باندې خرچه کولی او د هغوی خدمت کولی. خو سوال دا دی چې دا مور وایي زما د مال نه مال را اخلي بغیر د اجازت نه، نورو خپلوانو له ورکوي چا غریبانانی. نو دې نقطې لرځو، اول خو دا خبره یاد ساتل پکار دي چې مور پلار دواړه، مور او پلار، دوی د بچی د مال نه مال راغستې شي بغیر د اجازت نه، په شرط د دې چې د دوی ته ضرورت وي، د ضرورت مال به راخلي. دویم ده چې بچی ته پې نقصان نه رسي، نو بیا مور پلار بغیر اجازت هم مال راغستې شي. حدیث کې راځي، امام ابن ماجه رحم الله راوړی دی چې یو کس پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی و ان ابي اجتاح مالی، زما پلار زما نه مال واغستو بغیر اجازت اخلي لګیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی انت و مالک لابیک، ته او ستا مال دواړه د پلار یې. د دې سینې سیته چې بری زړی لیکل پکار دی، ها ته او ستا مال دواړه د پلار دی. نو بس پکې د مور پلار سره حساب شروع کی، ما چې هغه در لیږلی وي، هغه ته چې هغه بلس خوړلی وي، هغه چې در لیږلی وي، او دا چې در لیږلی، او تیره دومره لوی کړي تا سره چې یو ورځ حساب ونه کړو، تا به 500 روپۍ ټوکی حساب شروع کړی، تپوس کې څنګه ولی او دا به د کوم وخت پورې وي؟ انت و مالک لابیک، ته اوستا مال دواړه وي د پلار یې. یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان اولادکم من اطیب کسبکم، دا بچی ستاسو هغه پاک څه دي چې تاسو ګټلي دي، فکلو من اموالهم، د هغوی مالونه خورئ. بیا دویمه مسله اوس دا ده چې دا مور د خپل ضرورت لپاره مال نه اخلي، د چا لپاره اخلي؟ نورو خلکو لپاره چې غریبانان دي، خپلوان دي. نو امام احمد بن حنبل رحم الله نه دې زنانه مبارک کې تپوس شی چې یو زنانه د بچی د مال نه صدقه کوي بغیر اجازت نه، هغوی اجازت به اخلي؟ نو نه دي جایز او نه دي پکار مور له چې د مال بغیر اجازت رالي چې کوم ته ضرورت نشته دي، او ته خپل ضرورت به اخیستی شي او نورو له ورکوي. پکار دی چې هغه د دې بچی نه اجازت واخلي.
او بچی تم منگ دا ویوی چی تا بور اجازت ورکی چی طاقت تی اجازت ورکی دکه چی دا مور پلار ارمانون پورا کول اللہ بستا ارمانون پورا کی نگوز مور سڑی تا داوی چی دا منگ آگا رور یعنی ستا ماما رایات کی چی دا غریب دا زول پیسی ورکوم زدوم را رالم ستا دا پیسون اوال حس کول منگا خور اے غریب دے ہوئی زمان خور غریب ور خور اس خبر ہے بہرحال دے جواب حاصل سے شو کہ دخپ زورت تا پار رہلی نبیا جائز دی بغیر اجازت نہیں رہلی مور پلار دوانا خودم را حدود کی سمرے چی ضرورت تے و بچی تا بی نقصان نور کئی او دویم که صدقی که خپلوانو لیه ورکی نبی اجازت اغسته پا کار دی او بچی لغور داره چی مور پرا لی اجازت ورکی والله اعلم.